خبر چې دې کې یو خاص کر نوجوانان لا دا زمونږ بچی دي دا دې قوم بچی دي او 60% چې دي دې ملک کې هغه نوجوانان دي مونږ دا غواړو چې دا وی روزګار هغه ته ملو شي هغه ته یو ښه طریقې سره تعلیم ملو شي او د ملک د ملک سرمایه چې دا دوی مخ پر وړاندې روان شي دا زمونږ هغه د دې لپاره د نوجوانانو سره مونږ کېناستو ته تیار یو چې د هغوی خبرې واورو د هغوی کوم مشکلات دي هغه مونږ واورو د هغې لپاره داسې یو طریقه روباسو حل روباسو چې هغوی ته فایده وشي دوخو په خپل وخت کې ویلي وو چې زه به 1 کروڑ نوکری ورکوم په 15 کاله کې هغه نوکری خو میلون نه شوی چاته هغې کې یو نوکری میلون نه شوه نو داسې صورتحال کې زما په خیال دا ملک مخکې نه شي تللی مونږ غواړو چې ټول په یو پلیټ فارم باندې په یو هغې باندې میز باندې کینو او د ملک مستقبل دپاره الیکشن ته دا شپږ لس اته لس یا یولس میاشتې کو پاتې دي په دې کې زمونږ د الیکشن د شفاف کېدو دپاره قوانینو کې ترامیم وکړو.